د مصنوعي ځیرکتیا د AI مکمل کورس لومړی ویډیو ده. د AI استفاده کول په 2016 کې ضروري ده. که ته تلیفون لرې، مکتب شاګرد یې، محصل یې، دفتر کې کار کوي هم تجار یې او تر اوسه دې د AI څخه صحیح استفاده نه کړې، نو د دې ویډیوګانو کتل ته لازمي ده. موږ به اول په بنسټي او اساساتو خبرې وکړو او بیا به په عملي ډول زده کړو چې AI څخه څنګه په ورځني ژوند کې د خپل کار لپاره استفاده وکړو چې هم کار راته 10 چنده 50 چنده چټک کړي او هم یې راته اسانه کړي. راځئ شروع وکړو. په فیسبوک، یوټیوب یا ټیک ټاک کې چې ته کله ویډیوګانې وګورې، 3-4 ویډیوګانې چې دې وکتلې، د هغه وروسته نور ویډیوګانې تا ته اکثره د هغه موضوع اړوند یا داسې ویډیو درته راسي چې ته وایې د هغه ویډیو زما په کار و. او یا چې ته کله په ګوګل کې د موضوع سرچ کوې، مثلا ته ورته لیکې کابل افغانستان، هغه تا ته اتومات سجست کړي یا اتومات ولیکي. او یا په کامره کې ته د یو شخص عکس اخلې، کامره اتومات هغه د شخص مخ وپیژني. یا اوس کې که ته چیرې ډېر پیچلي موضوعات په انټرنټ کې پوښتنه وکړې، تا ته په ډېر ساده ژبه او ښه جوړښت تشریح کوي. یا که موږ ورته وایو چې ماته د کابل یو ښایسته انځور جوړ کړه یا ویډیو راته جوړه کړه، نو ماته به کټ مټ د هغه کابل ښایسته انځور او ویډیو جوړه کړي. دې ټولو ته مصنوعي ځیرکتیا ویل کېږي. مصنوعي ځیرکتیا د ډېر پخوا څخه زموږ تاسې په ژوند کې و، خو په تېرو څو کلو کې بېساري پرمختګ کړی. راځئ وګورو چې مصنوعي ځیرکتیا څه شی ده. ډېر خلک فکر کوي چې AI یو پیچلی کمپیوټر پروګرام ده. په اصل کې داسې نه ده. AI یعنې موږ کمپیوټر ته دا وړتیا ورکوو چې هغه زده کړې وکړي، فکر وکړي او تصمیم ونیسي. د مثال په ډول څنګه زده کړي؟ که زه د پیشو او موږک مثال راواخلم، کله چې کور کې کوچنی راغټېږي، نو هغه ته موږ څو عکسونه ورښکاره کوو یا په عملي ډول ورښکاره کوو چې هغه پیشي د هغه موږک، بې له دې چې کوم فارمول هغه ته ورښیي. نو هغه چې راغټ سي، بیا په دې پیري چې کوم پیشي ده کوم موږک. AI هم کټ مټ دې ته ورته ده. ماشوم ته موږ 10 15 20 عکس ورښیو، خو AI ته موږ په میلیونهاو عکسونه ورکوو چې پوه سي چې کوم یو پیشي ده کوم یو موږک. راځئ یو بل وطني مثال کې درته واضح کړم. که موږ په اول ځل اشپزي شروع کوو او غواړو چې قابلي پلاو پوخ کړو، نو په اول څو ځلو کې به زموږ څخه ډېر خراب راسي. یا به مالګه کمې، یا به غوښه صحیح پخه نه، یا به وریجې. که 10 ځله 20 ځله تمرین کړو، نو بیا به موږ په پټ سترګو قابلي پخولی سو. ولې؟ ځکه چې موږ د تمرین او تجربې څخه زده کړه وکړه. AI هم دې ته ورته ده. هغه ډیټا انالایز کوي. هر څونه ډیټا چې ډېره ورکړې، د هغه معلومات هغونه ډېر زیاتېږي او هغونه کم خطا کوي په جوابو کې. شاید تاسو وایئ دا خو صحیح ده، AI څه و؟ تاسو ته څنګه په درد خوړل کېږي؟ په ننني ژوند کې په هر کاروبار کې د محصل څخه نیولې تر تجارت پورې په هر شي کې د AI استعمالول اوس ضروري شوی، ځکه چې کارونه راته اسانه کوي او کارونه راته چټک کوي. AI څنګه کار کوي؟ موږ ته ولې داسې چټک جوابونه راکوي؟ راځئ د یو دوکاندار مثال درکړم. یو ښه دوکاندار چې کله دوکانداري شروع کړي، هغه ته کره دا ورمعلومیږي چې په دوبي کې څه ښه خرڅېږي، په ژمي کې څه ښه خرڅېږي او په روژه کې. نو بل کال ته دی دا پیشبیني کوي، که زه دا شیان راوړم، دا شیان په دې موسم کې ښه خرڅېږي. AI هم همداسې ده. هغه اول تاسې پوښتنه وکړئ، ځي خپله حافظه کې ګوري او بیا راځي تاسو ته تر ټولو هغه مناسب جواب درکوي، ځکه چې د هغه سره پیشبینیان یا پخواني معلومات ټوله پراته دي. د هغه معلومات پر اساس دا پیشبیني کوي چې دغه جواب ستاسې د سوال لپاره مناسب جواب دی. نن موږ په درو خبرو پوه سو. اول AI یعنې کمپیوټر ته موږ زده کړې مهارت ورکوو. دوم کې AI د مثالو او تجربې سره لا نور هم پیاوړی کېږي. او دریم دا یوازې یو وسیله ده چې زموږ ستاسې په کارو کې مرسته راسره کوي او راته چټکوي.